افغان نس کلن لوبډله ل پیاوړي جوړخ سره سجام سیالي او تروانه ده د کرکټ درنو کتونکو سلامونه وخت مو په خیر د افغانستان ل نس کلن کومر کرکټ لوبډلې د درې ملتونو د نس کلن لوبډلو ترمنځ په 500 ابرز لوبلړۍ کې په تر سره کړو دریو لوب کې د دوه پزړ پوری بریاو پر مټ اسیایي سیالانو د خپل قوت ښکارا کړ کاسو هم تیر شپه د دوړ لوبډلو په درې ملوبه کې پاکستاني لوبډلې له افغان لوبډلې سیالي وګټله خو افغان لوبغاړو په لومړی او دوه ملوبه کې د غوره کارکردګۍ پر مټ په ډاګه کړه چې په سګنی اسیا جام کې به د تیر پړاو په نسبت د توبوهنې او توپچونې په برخه کې له ښه جوړښت سره ګډون کوي د افغانستان پاکستان او متحده عربي اماراتو د نس کلن لوبډلو ترمنځ یادې سیالۍ چې په راتلونکو نږدې ورځو کې پیلېدونکي اسیا جام ته د ښه چمتووالي په موخه پیل شوي دي افغان لوبډله په کې ډېره ښه ځلېدلې ده افغان لوبډلې د روانې لوبلړۍ په خپله لومړۍ او دوهمه لوبه کې په لومړي نوبت توبوهنه وکړه چې د خپلو پیاوړو توبوهونکو پر مټ یې پرله پسې دوه ځلې له درې سوه پورته منډې جوړې کړې په دغو لوبو کې د افغانستان ټول لوبغاړي په خپله برخه کې ښه وځلېدل په توبوهنه کې فیصل خان شینوزاده عزیر خاموش او محبوب تسکین هیله بخونکې پاڼې ولوبولې د یادو لوبغاړو د ښو لوبو پر مټ افغانستان په لومړۍ لوبه کې پاکستان ته د درې سوه اته منډو هدف ورکړ چې له کبله یې د سل منډو په توپیر بریا خپله کړه په دوهمه لوبه کې متحده عربي اماراتو لوبډلې ته د خپل د کرکټ د تاریخ تر ټولو لوړ درې سوه شپېته منډې هدف ورکړ او یاد لوبه یې له سیالۍ لوبډلې څخه د یو سلو اته شپېته منډه په ستر توپیر وګټله د یادو سترو هدفونو په ټاکلو کې فیصل خان محبوب تسکین او وزیر خاموش لوی لاس درلود د روانې لوبلړې مخکښ منډې جوړوونکي او ځوان ستوري فیصل خان شینوزاده په تیرو دریو لوبو کې د پاکستان پر وړاندې یو سلو درویش د اماراتو پر وړاندې حیرانوونکي یو سلو شپږ پنځوس او همدارازې په بیګانې لوبه کې هم اووه څلوېښت منډې جوړې کړې لوبډل مشر محبوب تسکین چې په لومړۍ لوبه کې څلور پنځوس منډې جوړې کړې وې په دوهمه لوبه کې یو سلو یو څلوېښت منډې وکړې دغه راز وزیر الله نیازی په لومړۍ لوبه کې په پنځو منډو وسوځېد خو په دوهمه او درېمه لوبه کې اووه دېرش او اویا منډې جوړې کړې که څه هم تېرې دوه لوبې افغان لوبډلې تر ډېره د توبوهونکو د غوره لوبو پر مټ وګټلې خو په درېمه لوبه کې د توپچونکو قوت هم له ورایه ښکاره شو په درېمه پنځوس ورځو لوبه کې افغان لوبغاړو لومړی وکټ په داسې وخت کې ترلاسه کړه چې پاکستاني لوبډلې په شپږ ویشت اوورونو کې یو سلو نهه ویشت منډې درلودې خو په پنځوسم اوور کې یې په دوه سوه څلور څلوېښت منډو کې د سیالۍ لوبډلې لسم لوبغاړی هم له مخې پورته کړ په دغه لوبه کې عبدالعزیز او خاطر ستانکزي درې درې تر نورو زیاتې وکټې ترلاسه کړې افغان توبوهونکو په درېمه لوبه کې هم خپله پاڼې ښه پیل کړې وه په دغه لوبه کې درې لوبغاړو وزیر الله بیا فیصل خان او نصیر خان معروف خیل په ترتیب سره اووه څلوېښت منډې جوړې کړې خو ښه پای یې ونه شوای کړی او یا د سیالي د دیارلس منډو په توپیر وبایلله له یاد لوبو څخه دا نتیجه په لاس راځي چې اوسنۍ نولس کلن لوبډله به په اسیا جام کې په زړه پورې سیالۍ ترسره کړي د یادې درې اړخیزې لوبلړۍ د لومړي پړاو دوه وروستۍ لوبې د نومبر په دوه ویشتمه د جمعې په ورځ د پاکستان او اماراتو او د نومبر په څلرویشتمه د یکشنبې په ورځ د افغانستان او اماراتو لوبډلو ترمنځ ترسره کیږي په روانه لوبلړۍ کې تر دې د افغانستان او پاکستان دوه دوه سیالۍ ګټلې خو امارات بیا په دوو لوبو کې کومه بریا نه لري په همدې اساس د افغانستان او پاکستان لوبډلې به د یوې یوې بریا او د اماراتو لوبډله به په خپلو دواړو لوبو کې د دواړو بریاو هڅه وکړي تر څو پایلوبې ته ورسیږي د یادې درې اړخیزې لوبلړۍ پایلوبه به د روانې نومبر میاشتې په شپږویشتمه د راتلونکې اونۍ د سې شنبې په ورځ د دوه غوره او بریالیو لوبډلو ترمنځ ترسره شي د یادونې وړ ده چې له نن څخه اته ورځې وروسته د روانې نومبر میاشتې په نهه ویشتمه نیټه په همدې متحده عربي اماراتو کې د دوه زره څلرویشت کال له نولس کلنو د کم عمره لوبډلو اسیا جام پیلېږي چې د افغانستان په ګډون اته اسیایي لوبډلې پکې ګډون لري په دغه جام کې به د لس ورځو په موده کې ټولې پنځلس پنځوس ابریزې سیالۍ ترسره شي افغان لوبډله د یاد جام په ګروپي پړاو کې له بنګلادیش سریلنکا او نیپال لوبډلو سره سیالي لري باید یاد شي چې د نولس کلنو لوبډلو د اسیا جام وروستی او لسم پړاو په دوه زره درویشت کال کې ترسره شو چې په پایلوبه کې بنګلادیشي لوبډلې د یو سلو پنځه نوي منډو په توپیر اماراتو لوبډلې ته په ماتې ورکولو د یاد جام اتلولي ګټلې وه.